د اسد د میشتې اومه نیټه په ټول هیواد کې د ملي درې رنګه بیرغ ورځې لپاره ځانګړې شوې وه. دا ورځ د هیواد نورو ولایتونو تر څنګ دلته په ننګرهار کې هم په شاندارو مراسمو سره ونمانځل شوه. دې ورځې نمانځلو ته د ننګرهار ولایت له ګڼ شمېر ولسوالیو څخه ملي درې رنګه بیرغ په لاس په خوښیو او خوشحالیو راغلي وو او دا ورځ یې په اتنونو او نورو خوښیو سره ونمانځله. دې مراسمو ته د دې ولایت له ګڼ شمېر ادارو ملکي او نظامي مسؤلین راغلي وو. د مراسمو پر مهال هغه راوړل شوي کفتارې هم د دې ولایت یو شمېر چارواکو تر څنګ ګڼ شمېر ګډونوالو له لورې د ملي بیرغ ورځې نمانځلو په موخه هوا ته والوزول شوې. د دې ورځې نمانځلو پر مهال د ننګرهار والي شاه محمود میخیل بیرغ د خاورې د مالکیت د احساس نښه یاده کړه. والي وویل د بیرغ پالنه او قدر یې ویاړ او توهیني جرم ګڼل کیږي. میخیل پر هیوادوالو غږ وکړ چې د هیواد له درې رنګه ملي بیرغ سره مینه او پر خپلو کورونو یې ورپوي. هر افغان چې په هره ژبه غږیږي او د هیواد په هر ځای کې اوسیږي د ملي بیرغ خپل هویت ګڼي او دفاع ترې کوي. بیرغ د خاورې د مالکیت د احساس نښه ده. دې مراسمو ته د دې ولایت له ښار او ګڼ شمېر ولسوالیو راغلو ګډونوالو په ټوله کې د ملي بیرغ ورځ نمانځل د هیواد لپاره د ویاړ ځای یاد کړ او په خبره یې چې داسې ورځې نمانځل کولی شي چې خلک ملي ارزښتونو ته متوجه کړي. بیرغ زموږ ملي نهان دی او ملي سمبول ده. دا زموږ په ملي روحیه باندې ډېر خاص سر کولی شي او ټول ځوانانو په ملي روحیه یې تاسو ګورئ وینئ چې په یو اتفاق یو وحدت راغلی دی دلته دغه ورځ لمانځي. که داسې ورځې موږ ولمانځو نو افغانانو کې روحیه پیدا کېږي، نو افغانان ته ډېر ښه دی تر څو هغوی روحیه پیدا کړي او ټول ورونه سره یوځای شي. هغه افغانان چې په د وطن په بادۍ کې رول نه یې لوبولی هغه چې ګوري ته به نغوم هغه لټن راویښېږي د خوبه او د خپل وطن د پاره مټې رانغاړي. او الحمدلله تاسو پرونی افغانستان کتلی او نننی افغانستان هم ګورئ. هیره دې نه وي چې د ملي بیرغ ورځ د ننګرهار ولایت په مرکز او ولسوالیو کې هم د بېلابېلو پروګرامونو په ترڅ کې ونمانځل شوه چې پکې چارواکو او په زرګونو ولسي خلکو ګډون کړی و.